سلام علیکم ملګرو، ټول روغ جوړ اوسئ. نن درته د یو ډېر خوشحالونکي خبر سره راغلی یم. هغه دا چې د نړۍ د مسلمانانو یو ستر ارمان د افغان ځوان پواسطه پوره شو. د ټول نړۍ مسلمان د ارمان درلوده چې یو ورځ یو سوشل میډیا ولري چې د مسلمانانو په ارزښتونو باندې ولاړ وي، فاشیزم پکې نه وي، بد اخلاقي پکې نه وي، فیملی فرند وي. فیملی فرند په دې معنا که چېرې تاسو بچیان د سوشل میډیا نه استفاده کوي، تاسو به دا توشي نه ورته لرئ چې دا به غلط شیان پکې ګوري. او دغه سوشل میډیا نوم چې دی بایټس دی، چې ډېر ځله به یې موبایل اپلیکیشن هم اپ سټور ته راشي. او دغه سوشل میډیا چې دی لکه فیسبوک او ټیک ټاک، کوم شیان چې تاسو فیسبوک او ټیک ټاک کولی شئ په دغه کې وین کولی شئ. تاسو کولی شئ د نه پیسې لاسته راوړئ. او د فیسبوک او ټیک ټاک سره فرق په دې کې دی چې فیسبوک او ټیک ټاک هغو چاته پیسې ورکوي چې هغوی کانټینټ اپلوډ کوي. اما بایټ چې دی دا بر علاوه د هغو کسانو چې کانټینټ تولیدوي، ویډیوګانې اپلوډ کوي، هغو کسانو ته چې دا ویډیوګانې ګوري د اعلاناتو پیسو یوه برخه به هغو کسانو ته ورکول کېږي. او دغه سوشل میډیا چې ده د رحمت الله نوروز چې یو ډېر تکړه اسلامي دعوتګر دی د هغو لخوا جوړه شوې ده، چې په دغه سوشل میډیا کې تاسو کولی شئ چې تر 10 دقیقو پورې ویډیو اپلوډ کړئ. مهمه ځانګړنه یې دغه ده چې په دغه کې به تاسو اکونټ بند کېږي نه، تاسو اکونټ به ریسټریکټ کېږي نه لکه فیسبوک. نو د اسرائیل او د فلسطین د جنګ په وخت کې اکثره اکونټونه چې هغوی د فلسطین په اړه کوم ویډیو یا پوسټ کړی و، ټول اکونټونه یا بیخي د بین لاړل یا ریسټریکټ شول. او دا سوشل میډیا ته نه د مسلمانانو لپاره نه ده، دا د مسلمان او کافر لپاره ده. او د لا معلوماتي ویډیوګانو لپاره زموږ یوټیوب چینل سبسکرایب، پیج هم درسره فالو کړئ. اوس ورځو چې څنګه کولی شئ تاسو په بایټ کې خپل ځان لپاره اکاونټ جوړ کړئ. دا طریقه په ویډیو کې درته ښیم. نو د دې لپاره چې موږ تاسو په بایټ کې اکاونټ جوړ کړو، ورځئ به ګوګل کروم ته، دلته په سرچ کې لیکئ یولرنا.com، دا به سرچ کوئ. دلته به راځئ، په دوه علامه باندې کلیک کوئ. ساین ان ویت ګوګل دا به انتخابوئ چې تاسو ور داخل شئ. فیسبوک په واسطه هم کولی شئ او د ایمیل په واسطه هم کولی شئ. که چېرې تاسو خپل اکاونټ ولرئ کولی شئ ور داخل شئ. نو موږ دا اول انتخابوو ساین ان ویت ګوګل. دلته یې خپله مخکې نه مدرسونه لاګین تر زه دا یوې مدرسه انتخابوم، ور لاګین کېږم. نو دلته به راځئ، په دا ان نښانه به کلیک کوئ، ځکه ما د ایمیل ادرس لومړی توري چې دی هغه ان دی. دلته به راځئ، په دو ان باندې به کلیک کوئ. تاسو چې د ایمیل ادرس لومړی حرف هر څه هماغه حرف به دلته ښودل کېږي. په دې باندې کلیک کوئ، ویو پروفایل باندې به کلیک کوئ. کله چې د سفید رال ته به راځئ ایډیټ پروفایل. دلته به تاسو خپل نوم ورکوئ، یوزر نیم به ورکوئ، ایمیل ادرس به ورکوئ، دا مکمله صفحه به تاسې ډکوئ. تاسو کولی شئ د خپل اباوټ تاسو باره کې چې کوم معلومات دا ټول تغییر کړئ. دلته مخکې نوم راخیستي دي، په بایو کې بلته تاسو خپل ځان په باره کې څه یو اضافه کوئ. فرض مثال زه اضافه کوم زه یم نثار احمد عباسی. دلته به خپله بیوګرافي اضافه کوئ چې څوک یې او څه باره کې معلومات محتویات تولیدوئ. او اعلان چې راشي هلته به تاسې سوشل میډیا که چېرې تاسې فیسبوک یا یوټیوب یا انسټاګرام ټویټر شیان لرئ کولی شئ دلته ور اضافه کوئ لینکونه یې. زه فیسبوک لرم، دلته خپل فیسبوک پیج لینک ور اچوم، دلته به اضافه کېږي. زه فرض مثال ته ورځم فیسبوک ته مې فیسبوک لینک مې را کاپي کوم، دلته ور اضافه کوم. نو چې کله ور اضافه شي داسې شکل فیسبوک علامه به راځي. یا که تاسو یوټیوب لرئ، هر څه چې تاسو لرئ کلیک پې کوئ او خپل لینک ور اضافه کوئ. په سیف باندې چې کله تاسو کلیک وکئ تاسو د کوم معلومات چې دا به سیف کېږي. زه اوس دلته خپل یو عکس ور اضافه کوم. دلته چې کله تاسو کلیک وکئ زه دغه عکس انتخابوم، ور اضافه شو. دلته راځم په سیف باندې کلیک کوم. او که چېرې غواړئ تاسو کوم ویډیو یا پوسټ اضافه کړئ دلته راځئ په پلاس نشانه باندې کلیک کوئ. دلته تاسو ته وایي ریکویسټ اپلوډډ اکسس. په دې ځای کې تاسو هغه سوشل میډیا وایي چې استفاده کوئ لکه فیسبوک، لکه انسټاګرام یا ټیک ټاک. دلته کلیک پې کوئ. زه دلته یو تاسو ته درښیم عملي. دا د ما د یوټیوب لینک دی. زه اوس دا د @nisar 6 دا یې هینډل نیم دی. کاپي او یوټیوب به کلیک کوئ، دلته به پیسټ کوئ. دلته اعلان دی لیکلي ټایپ اف کانټینټ یو ویل بی اپلوډینګ. د هر شي باره کې تاسو غواړئ ویډیو برابر کړئ هلته هغه لیکئ.
دلته به د ټیک نشانه باندې به کلیک کوئ، دا به ټیک کوئ او سبمیټ ریکویسټ باندې به کلیک کوئ. چې کله باندې تاسو کلیک وکئ نو زه بیا هم وایم د خپل سوشل میډیا نه استفاده وکړئ. دا ډېر غټ افتخار دی موږ تاسو لپاره، څنګه چې مو د معلومات ولوستل ډایرکټ مې خپل اکونټ کې جوړ کړو. د ما اکونټ هم دی دلته په سرچ کې تاسو ورکئ. ما اصلي کوم اکونټ دی د نثار عباسی افیشل، دا د ما اکونټ دی. په دې باندې به کلیک وکئ او ما هم د سره فالو کړئ. دا هغه نننۍ ویډیو تر بلې ویډیو چې زه نثار احمد عباسی د معلوماتي ویډیو سره ځم. تاسو په لویه بخښونکي الله سپارم.